عن ابي سعيد الحسن البصري ان عائشہ بن عمرو رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے دا ابی سعید حسن البصری رضی اللہ تعالی عنہ کہ عائشہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دخل علی عبید اللہ بن زیاد ورلے عبید اللہ ابن زیاد فاتا فقال نوی وتویل ای بنیا اے بچیا انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما ارید لی اللہ دا رسولنا چید سیویلے ان شر الروائی اقنان دیر ناکارا دا رعیاننا دا حاکماننا الفتاما سختی کون کی دی او ظلم کون کی دی فیاکا ان تکونا منہم نزان وساتا چشید اغوینا فقال له نویل دتا عبید اللہ ابن زیاد اجلس کینا فإنما انت من خالت اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً تخو اسی بوسی دا مرگرو دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نا فقالا نعائز ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتویل وحل کانت لهم نخالا ایہود آغیر پارا بوسم انما کانت نخالت او بعدهم وفی غیرهم یقنن وہ بوسم داغین بعدهم رسو داغینا او فی غیرهم او پا غیر داغینا ابی سعید الحسن البصری دا روایت کے عائشہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخل علی عبید اللہ ابن زیاد ورلے کو عبید اللہ ابن زیاد فاتا عبید اللہ ابن زیاد دا بصرے گورنرو عائشہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے داورلے دا فاتا او دے کی دلیل لے بدی خبر باندې چې دعوت لا او حق خبرې ویناله د بادشاہ فاتا ورتاګ او نصیحت لا فقال نوی ولی ای بنیا اے بچیا انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اريد لی اللہ رسولنا ای بنیا ما دا اللہ دا رسول نے اس سے اورید لی چویلی ان شر الروائی الحتما اقنان ناکارا دا حاکمانونا و دا رایانونا الحتما سختی کون کی رایانو حاکمان دی و ظلم کون کی حاکمان دی اہا حاکمان چگئی سختی کئی پخپل رایت باندی یعنی ټول کار د خپل رایت سے دا زور چلی بس ارس بزور باندہ قائم ہوئی رایت نه مانی دا ارث په زور کوي دا د رایت سا په مټ باندې کار کوي او سختي ورسره کوي وای ما دا الله رسول سره اوریدلی چې ناکار د حاکمانو نه هغه دا سختی کوونکی فیا کان تکونا منهم نزان ساتا دینا چې شیت دا وینا دا تنسیت کې دعوت ورلور کوي چې ګورې ځان او نهی عن المنکر کوي دا یو ناروا کار دی او دا په ژبه باندې نهی عن المنکر دی او دا یو د حق کلمه ده د یو بادشاہ مخې ته فیاک ان تکون منهم ځان وساته چې ته دې نشي ان د ظلم نه ځان وساته د سختۍ نه ځان وساته په حکومت کې فقال له ولدتا عبید الله ابن زیاد اجلس فإنما انت من خالتی اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کین مڑا یقینا تخود بوسو د مرګرو د محمد صلی الله علیه وسلم نه ته خداو د بوسونا دسی لکه سړی چې غنم او د وربشو غاو نه بوسو واسی ته هغه بوس باندې شوی نور صحابه خطری دي دی ثابت ہے دس خبر اوکلا فقالا نو فرمائلو تا وحل کانت لهم نخالا آیو وعود صحابه ود پارم بوسا اگه که خود بوس والا کسان نو ولی صحابه ټول قدردان دی ټول صحابه قدر پکار دی اصحابی کان نجوم حدیث کی راضی زما صحابه په شان دستور دی
او حدیث کې راځي زماو د صحابه مبارک ځان وساتي د نخ جوړول نه، چې صحابه نخ جوړه کړي. الله الله فی اصحابی لا تتخذوهم عرضا من بعدی، زمان رسته چرته نخ ته جوړه نه کړي چې هر یو دس کوي او په صحابي لګي، هر یو تهمت لګوي او په صحابي لګي، هر یو ګستاخی کوي او د صحابي کوي. لکه څنګه چې نن دې دور کې روافض او شیعاګان کوي. دا لعنتین خلق دي چې د الله د رسول په مرګرو بسې خبرې کوي. نو دا ورته ویل آیا هغه دپاره بوسو انما یعنی نو دې ته استفهام انکاري وایي، د صحابو دپاره بوس نه و، هغه ټول ښه خلق. ځکه الله اعلان کړی په قرآن کې رضی الله عنهم ورضوا عنه، الله راضي دا وینا او دی راضي دا الله نه، راضي دی الله دا وینا ورضوا عنه دی دا غنه راضي دي. ان اولا الله راضي دی دوی نه، او ثانیا دی هم راضي دی الله نه. پھر غوره خبره صحابه مبارک انما كانت النخالة بعدهم یقینا او بوسا رسو د هغې دوانا او فی غیرهم او په غیر داوی کې د هغې کې څوک چې صحابو کې نه و بوس خو په هغه کې، څوک چې د صحابو په دور کې نه و بوس خو په هغه کې و. یعنې هغه د بوسو نه دي. یعنې معنا دا عبیدالله ابن زیاد یاد کو اشارتن چې ته وروسته سړی، من خو د صحابو دور کې و په هغې کې بوس نه و، تر اوسه سړی دا بوس به د رستنو خلق کې دي